بسم الله الرحمن الرحيم د ډیټا کمیونیکیشن نتورکینګ دغه نمک کې څومره فور واسو او دغه نه بعد ګورو چې دغه کې څه شي همون سره روسی د تاسو نورمالي په پیپر کې مکسر دغه نه کوشن وی ترانسمیشن موډ اف نتورک په دغه باندې نوټس ولیکو نو نورمالي اول خو دا چې ترانسمیشن موډ یی چې شي دا کلم چې د دوو ډیوایس په منځ کې کمیونیکیشن کیږي د کمیونیکیشن چون کې موږ ډیټا کمیونیکیشن ویلو کله چې د دوو ډیوایس په منځ کې ډیټا کمیونیکیشن کیږي دا به یونی ډایریکشنلی کدا به بایری ډایریکشنل وی او کدا به په ون ټایم کې مطلب بای بو وی خو په سیم ټایم کې بدای موږ سره ون سایډډ کمیونیکیشن وی نو دخته موږ سی یو دخته موږ یو موډ اف ترانسمیشن نورمالي موږ سره درې قسمه موډ د ترانسمیشن دی اما دا وی موږ سره چې کلم ډیټا دا ترانسمیټ کیږي په نتورک کې نو دا په درېو طریقو باندې ترانسمیټ کیږي یا په درې موډز باندې دا ترانسمیټ کیږي یو موډ موږ سره سمپلیکس موډ دی دوه موږ سره هاف ډوپلیکس دی او بلې موږ سره فول ډوپلیکس دی اوس که موږ سمپلیکس موډ وکړو نو په دغه کې موږ سره په یو ټایم کې مطلب په سنگل ټایم کې کمیونیکیشن چې کلم کیږي نو دا موږ سره چې شوال خدا چې دا سنگل ډایریکشنل کمیونیکیشن دی دا ملټی ډایریکشنل نه دی په دغه کې به یو ډیوایس تاسو سره سینډر وي بل بیرته د ریسیور وي سینډر ریسیور نشي کېدی ریسیور سینډر نشي کېدی یو به ترانسمیشن کې بل به ریسیونګ کې کلام چې داسې قسمه کمیونیکیشن وینو داسې قسمه کمیونیکیشن ته مونږ کمیونیکیشن ترانسمیشن موډ په ژبه کې څه یو چې دا سمپلیکس موډ اف کمیونیکیشن دی او په سمپلیکس موډ اف کمیونیکیشن کې مونږ سره مختلف ټایپس دي د کمیونیکیشن ولا ګوره ولا نه دا چې کوم مونږ سره ریډیو چې کوم د بیس سټیشن دی چې کوم ځای نه د ریډیو غانې د خپل ترانسمیشن کې آی مونږ سره چې شی هلته ترانسمیټر لګېدلی هغه ملټي ډایریکشنل ترانسمیشن وکړي د خپل سیګنل ولا بیا چې چا د عمره فریکوئنسی باندې چې وکړو دا ټیونرز په ریډیو کې لګېدلی چې کومې فریکوئنسی سره دا ټیونینګ یې سیټ کړلو نو د عمره چینل ولا چې کوم ترانسمیشن وي دا ریسیو کی اوس که د ریډیو ولا وایي چې زه په ریډیو باندې په خپله ترانسمیشن کم نو دا ریډیو د ترانسمیشن دپاره نه دا صرف د ریسیور د په ریسیونګ دپاره ده دغه نه علاوه موږ سره چې کوم د ټي وي نه چې کوم ترانسمیشن کیږي ټي وي براډکاسټنګ وکړي براډکاسټنګ نه بعد دغه لپاره مختلفو ځایونو کې ریسیور لګېدلی ریسیور بیا کنیکټ شوی وي ریسیور بیا دا کومه ډیټا چې راشي په کوم فارم کې چې وي دا بیا موږ ته په مخ فارم کې کنورژن دپاره عمر ډیوایس لګېدلی فار اگزامپل چې کله وایس کې ډیټا راشي اخ دپاره موږ سره لاؤډ سپیکر په ریډیو کې فټ شوی یا سپیکر په ریډیو کې فټ شوی په باندې تاسو سره د ساؤنډ کیږي مطلب کنورټ کیږي موږ ته هغه میسج رسیږي که موږ سره ټي وي وي مطلب پخ کې ګرافیک کنټینټ وي نو پخ کې اوس د ټي وي د پوره خپل ریسیور د هغه ریسیونګ وکړي هغه سیګنل چې کومې د ترانسمیشن شوی د یو سپیسیفیک چینلز نه وا دلته په ټي وي باندې موږ سره بس شي ډسپلی شي خی دغه نه علاوه کومې موږ سره چې د ټي وي ریموټ دي یا مثال په تور باندې تاسو اوس ټینکې مخکې خو چونکې دا زمانه چې دومره اډوانس شوی نه وه نو ټي وي ریموټ صرف د ټي وي دپاره استعمالېدو اوس د مختلف نور سورس دپاره هم استعمالېږي فار اگزامپل د اے سی چې کوم د سپلیټ راغلی د دغه د بندېدو د کلاوېدو د سپیډ زیاتېدو کمېدو دپاره حتی تر دا پورې چې ګاډو کې که تاسو خیال کړی د کی لیست چې کوم ګاډي دي او کوم د جاپاني اوریجنل دي لکه ما سره خپله باندې څه ټایم مخکې فیلډر وو نو به د کیز نه سټارټ کېدو بغیر د خطو نه نه صرف د کلاوېدو بلکې انجن سټارټ کېدو ته دغه نه علاوه ما په خپله یو سیټ اپ کتلی وو چې موږ یو ټیچر وو اخ کړی وو اخ څه شی کړی اخ د موبایل چې کوم د چین دی د کیز د کوم مطلب د ریموټ دی دا ریموټ یې د ملټیپل شیانو سره کنیکټ کړی وو یو یې د خپل مطلب نیټورکینګ دی یو سایډ یو ټایپ خو چې ته پوهېږي ته به د نیټورکینګ وکړي یې خپل ګاډي سره اوس په تاسو یو چې دغه دپاره جاپانی نه نه پاکستانی مهران سره یې کنیکټ کړی وو دا تقریبا چې دا 2009-10 خبره ده په 2009-10 کې هم مطلب په خپل ټیک باندې علم باندې دومره حبور حاصل کړی وو چې هغه امپلیمنټیشن د دغشي والا کړی مونږ ته به ډېره جیبام ښکاره کېدو سرحد یونیورسټۍ کې به مونږ ته ټیویشن کړلو مونږ به مازدیګار کې وي تلو چې را بغلو اوراکوز به شو ریمانډ پیولو ټک ټک خپله باندې به موټر بند شولو مونږ وچ خدا خو مهران موټر د جاپانو کې خو ځای اوسینس جوړېږي اخ په خپله کړی وو یې دغه نه علاوه دا دغه کنې کړی وو د مایکروویو مشین سره کېدی شي تاسو بعضې کسانو لیدلی بعضې مطلب په پیژن په پیژنګلا خو بار چې هم کتلی نورملي د مختلف قسم فاست فود دپاره استعمالېږي د ګرمېدو دپاره او پخېدو دپاره دا یې په چونکې اکیله وو او د اکیله پسې یوه پوره بله سټوري ده چې څله اکیله وو ځان له وو مطلب هیڅوک هم نه وو نه ته مخکې نه وروسته ځان له ژوندې کړو نو د به پخېدلو دا به هم ځان له پخپله کړو چې کله به یې موږ ته کور ختم کړلو کلاس ختم کړو ټاون کې یې بنګلا وه
یو زنه ریموت نه به مایکروویو لک انستراکشن ورکر چې سٹارټ شه چې دای به ورسېدو به شایب او تب کې ریډي وو لک ایڈوانس کې چې راتلو په کې به خول چې بیا چې زه ویټ ونه کوم چې زه ورسم چې ریډي نو مایکروویو ماشین ریموت دی انټرنیټ په ترو باندې ورسره کنه کړه وو نو دا مې موږ سره د پر استعمالیږي ای دغه نه علاوه اوس که تاسو خیر وکړو مختلف قسم اغه کوم انټینې چې لګیدلې مخکې به خلک وي تل لابه ته اغه په ترو باندې به تاواله اوس یو سره الکترونیک د خپل سرکټ سویا یو سره لګالې انټینو مله د ډایریکشن چې لیټس تاسو اگزامپل واخلو ډیش انټینا په یو چارج ځای باندې تاواله غلا په یو سپیسیفیک چې خپل کوم فریم یې په فریم کې اغه فریم کنیکټیویټی د ریموت سره کیږي غیر نه ته چینج کاله چې چینلو چینج کې دوه پوره مطلب دا چې یو طرف ته چینج کې یو مل چینل راوونه سي چې بل طرف ته تاو کې بل مخکې به مین وړي خلکو کړه دام د ریموت نه کې دی شي نو دا ټول موږ سره چې شي دی موږ سره یونی ډایریکشنل یا سنگل ډایریکشن کمیونیکیشن دی او دخته موږ سي دخته موږ سمپلیکس یو دلته اگزامپل دا سي چې فار اگزامپل تو ډایګرامټیکلی صرف انډرستانډینګ د فور نو ورنا موږ سره کمیونیکیشن چې دوه ټي ویز پر منس کې یا مطلب د دوه کمپیوټرز پر منس کې دا بای ډایریکشنل وي خو صرف دا کنسپټ پر ډایګرامټیکل ایکسپلینیشن د پوهېدو لپاره دا ډایګرام دته دی چې مطلب چې دغه سیستم نه دغه ترانسمیشن کیږي نو دا به ریسیور وي دا به موږ سره چې شوي دا به سینډر وي یا به ترانسمیټر وي دا بیا ریسیور نشي کېدی دا ترانسمیټر یا سینډر نشي کېدی دا به سنگل سایډ نه وي دغه سایډ نه ډایریکشن نشي راتلی مطلب په دغه ډایریکشن کې ډیټا نشي راتلی نو داسې قسمه ترانسمیشن یا کمیونیکیشن ته موږ څه یو دغه موږ سمپلیکس کمیونیکیشن یو دغه نه بعد موږ سره بیا رادرومي هاف ډوپلیکس او فول ډوپلیکس په هاف ډوپلیکس شی په هاف ډوپلیکس کې موږ سره ملټي ډایمنشن دوه مطلب ټو ډایمنشن کمیونیکیشن وی ټو سایډډ کمیونیکیشن وی خو ریسټریکشن صرف دومره وی چې کله یو سایډ نه کوم دوه ډیوایس تلیټ سي دغه په منځ کې کمیونیکیشن کیږي دا ریسیور هم دی سینډر هم دی دا ریسیور هم دی سینډر هم دی چې دا ریسیور وی دا به سینډر وي چې دا سینډر وي دا به ریسیور وي دواړه په یو ټیم کې په دواړه موډ کې نشي کېدی مطلب دا دا به په یو ټیم کې په یو موډ کې وي یا به سینډر وي یا به ریسیور وي او وی دواړه هم کېدی شي سینډر هم کېدی شي ریسیور هم کېدی شي خو په یو ټیم کې په دا نیټورک کې چې کوم ډیوایس دی د دواړو سیم موډ نشي کېدی مطلب به چینج وي چې یو ریسیور وي بل به سینډر وي چې بل ریسیور وي بل به سینډر وي داسې قسمه کمیونیکیشن یې موږ سره چې کله هم د کوم ډیوایسز په منځ کې کیږي نو دغه موږ چې دغه موږ هاف ډوپلیکس کمیونیکیشن یو نورمالي دغه چې کوم اگزامپل دی دا واکی ټاکی چې کوم د پولیسو سره د آرمی سره مختلف قسم چې کوم اداري دی نورمالي دغه ایلیګل یوز دی که یو عام کس کارخانو کې ملاویږي تقریبا 5000 نه واخله 15000 پرې د یو کیلومتر رینج ولا ملاویږي خو دغه استعمال کې سره ګیره شو دا ایلیګل دی نو په دغه باندې به د کنټري د رولز مطابق تو ته پینلټیز ملاویږي دا تو سره ځوان سره سوتلې نو به استعمال عام خلکو لپاره دغه بین دی ملیټینسی کې چې مطلب دا طالبانایزیشن دا خلک استعمالوي حکومتي ادارې سکیورټیز ایجنسیز دی آی استعمالوي اسلامي کالج کې به یو پسیبل کپړو کې یو جمرودای کس مونږ اکثر لیدو مونږ په مزدیګر ټیم کې کله کله د ګراوند کې کېنوستو ون ډاورز بچ مطلب بور شولو نو 15 منټ 20 منټ په مزدیګر مانځنه پاس په مونږ د مین بلډینګ مخې ته کېنوستو دا کس پر اتلو دا سی پاگل غوندی خورا که دو شد ساده غوندی حالاتو که یا ریز پا پولیسو چا سر سوڈنٹانو سر شور وش ولو شور بچی شی باندی چه بار شی باندی و نو دخ پا منده باندی دخ با پت ساتلو پا نداسی خورا کرده اینو دل تا پدا کنه تیکی یا جو با یغ نیرا وخ کو او پا زر پا بوتو که قدرت پا خطین سر پا زر آغلم زر اغا سیگنلی او سر کنف چه کم زر سر ده اغا او اغلی اغا بیر کلو شابت نفری زیاد را ولگا سودنتان پا زیادی اکثر پا هر اداره که دا سترایکون او دا کیگی نو دا پسیول جامو کې وو جمرودای را څوک نو دا مطلب بعضی خلکو خقارا په د خپل سینه باندې لګالي لري د پولیس واخله د مختلف آرمی ولا واخله او بعضی داسي وي چې او دا کوم فار اگزامپل د سره چې کوم وو ای د رینج هم بیا زیات وي وړو کې وو یو خو چې کوم یخ کې انټرنیټ ودلی د یو کیلومتر نه واخله دا کې تقریبا 15-20 کیلومتر رینج پورې پکې شته دی دا سی غشتا چې لګلره مثال په تور باندې چې دا کوم په تور غرو کې په مختلف پوزیشن باندې د سکیورټیز ولا ناستی نو دغه د کیمپ نه یو خو ریزیسټنس مختلف کې سمورونه او شل کیسه په کیروسی سیګنل زون چینه ودا دغه وجه نه دغه د کمیونیکیشن رینج مطلب کوالټی او کمیونیکیشن رینج دا موږ سره او دغه کې بیا داسې هم شته تقریبا په 2013 کې پوزیشن هولډر له موږ له گورنر هاوس کې پروګرام را کړو گورنر اسلامي کالج کوم بای سټاپ پوزیشن هولډر نو وخت کې دا خبره وکړه چې کله موږ په سوات کې پښتنې کې سوات اپریشن سٹارټ کړی و چې سوات اپریشن کې به چې کله موږ په دغه واکی ټاکی باندې آرمی ول خپل کې کمیونیکیشن کړو نو دغه سره دمره ایڈوانس دا واکی ټاکی سیستم وو چې د موږ سیګنلې به په منځ کې کاټ کړی خپل به ور سره کنیکټ کړلو چې خپل به کنیکټ کړلو
نو چې څه شی به مونږ به کوم میسج ورکالو مونږ نه مخکې به دوته رسېدلی وو چې کله بیا مونږ پرې لکه سواد خلک هم وي مونږ سره پوزیشن هولډر کې خصوصا فیمیل پکې تلی وي هغه ورته ووي چېرې تاسو ډېر ظلم وکړئ مونږ جنګلات هم غنه وویشتل لکه خلکو ته خو دا ښکاره کېدل چې دا شیلنګ په دغو بوټو باندې کی دا ورته ووي چې دا شیلنګ مونږ په بوټو نه کړو په دغو بوټو کې د بوټي په شکل کې د نښترو بوټي په شکل کې یونیفارم بیا اچلی وو په دا کې د بهار د نیو د انټلیجنس وله وو مونږ چې کله اجازونه وویشتل نو مونږ ته پته دا ولګېده چې هرې ونې نه لاندې وینه راسیاسېده چې وبنګه تو پاس په ونه کې ځانونه یې تړلي وو نو یو سره دا شی نه وو چې مونږ کله ریسیو کړل هغه سکرین شاټ په ملټي میډیا باندې مونږ ته ډیوایس وخت چې دا ډیوایس دي نو دا وایي چې اسرائیلي میډ وو انډین آرمیز لهیې ورکړي وو نو انډین آرمی په افغانستان په هغه سیډ باندې ټچ دی نو هغه سیډ باندې راوختي وو چې مونږ دومره سخت اپریشن په سواد کې وکړو یخ پس منظر دا وو مطلب دا چې دا ټیکنالوژي ټایم ټو ټایم ایکسټینډ کیږي او دا نورمالی استعمالیږي د آرمی پرپز دپاره عام خلک دا نه استعمالوي که فل ډوپلیکس مونږ وکوسو په فل ډوپلیکس کې د کمپیوټرو په منځ کې د موبایلو په منځ کې یا مطلب دا چې څومره هم د کمیونیکیشن ډیوایسز دي مطلب یو پی ډی ای به وي بل سره به کمپیوټر وي ای دغو په منځ کې چې کوم کمیونیکیشن کیږي په دواړو ټایم کې دواړه ډیوایس په سیم سټیټ کې یا په سیم موډ کې کېدای شي په ډیفرنټ کې کېدای شي دا اوس یې دغه دپاره بیا مونږ سره وایس کمیونیکیشن دی فار ایگزامپل مونږ سره ټیکسټ کمیونیکیشن دی مونږ سره ګرافیک کمیونیکیشن دی او په دغه کې بیا ګروپ آف مطلب ته د دوو نه زیاتاله هم شي فار ایگزامپل که تاسو وکړو په واټساپ کې اوس د ویډیو کال د ګروپ له فیچر راغلو په یو ټیم کې مطلب یو ګروپ ما مثال جوړ کړی دی او زین چې زه ټول یو ګروپ کال وکم نو په ګروپ کال کې چې کوم کوم انټرسټیډ دي هغه ټول به پکې هر چاته به ټول هر کسان ښکاري به ګروپ لیست جوړ شي نو دا اوس ډبل سایډ کمیونیکیشن دی پابندی نشته هر سایډ نه هر سړی میسج کړایم شي اورېدایم شي وایس هم کړی شي خبر هم کړی شي ټیکس میسج هم کړی شي نو داسې قسمه کمیونیکیشن چې کله مې مونږ سره راشي او دا د اډوانسمنټ سره سره مونږ سره دا راوړو چې دا ټو سایډ هم شول په سیم ټایم کې چې دا کوم بیریر و چې یو به لیسنر وای بل به ریسیور یو به سینډر وای یو به ریسیور وای آی ته ختم کړلو دواړه په سیم ټایم کې لیسنر مطلب دا چې دا کوم انټرفیرنس دغه سیګنل په منځ کې چې دا سینډر او د ریسیور په منځ کې به دا سیګنل راغلل چې دا به هم سینډر او دا به سره خپله کې چې شی کراس کېدل به سره چې وبه لګېدل نو دا سیګنل به ډسټارټ شو چې ډسټارټ شول نو دغه نه به داسې میسج جنریټ شو چې په یو سایډ باندې بند څوک نه پیدل نو دلته چینل زیات شول چې چینل زیات شول په یو چینل کې دغه سینډر چې کله سینډر وي دغه سایډ نن سینډر دی نو دا چینل په سیم چینل کې نه په ډیفرنټ چینل کې سي نو دا سره بای پاس شي خپله کې سره نه لګیږي د دغه وجه نه موږ سره دا پوسټ شي کېږي اوس چې کوم کمیونیکیشن کېږي په نتورک باندې اکه د دوو ډیوایس په منځ کې که د ملټي ډیوایس په منځ کې د موږ سره فل ډوپلیکس دی البته چې کومې موږ سره د اولنی دوه ټایپ دي استعمال د دغه نه ختم شوی ځکه چې که موږ وکوسو او چې کومې موږ سره سمپلیکس دی ملټیپل مختلف قسم ټیکنالوجیز کې موږ سره سمپلیکس کمیونیکیشن یوز کیږي که موږ هاف ډوپلیکس وکوسو هاف ډوپلیکس هم استعمالیږي کوره په هاف ډوپلیکس او په فل ډوپلیکس کې کوېشن دا پیدا ویږي چې آیا چې دا کوم دا واکی ټاکی ویر کړي د خپل ځای باندې داسې په دواړو سیمو کې فل ډوپلیکس پیدا یې سره نه ویر کړي سیکورټي پوینټ آف ویو سره چې کوم هاف ډوپلیکس دي دا ډېر سیکیور دي د چې شنه د فل ډوپلیکس نه د دغه وجه نه دلته چې کوم داسې هایلی سینسیټیو ایریاز دي نو په اوزه کې شی ویر کړي ای هاف ډوپلیکس چې کوم دا ون سایډ کمیونیکیشن په ون ټایم کې او دواړه سایډن کیږي خو په یو ټیم کې به د یو سایډ نه کیږي هغه ځای کې موږ سره دا استعمالیږي نو دا موږ سره د ترانسمیشن چې کوم موډز ودا دي ای دغه نه باندې موږ سره راځي د نتورکینګ ډیوایس خګوره نتورکینګ ډیوایس یا نتورکینګ هارډویر دا موږ سره اصل کې نورمالي کلم چې موږ یو کمپیوټر نتورک یا جنرالایز ورډ به یوز کو یا نتورک موږ جوړو نو په نتورک کې دا سې نه وي چې صرف دوا کمپیوټرز وي ای دغه یا دوا ډیوایس وي سینډر او ریسیور بلکې دغه په منځ کې مختلف قسم انټرمیډیټ ډیوایس جوړیږي کله چې یو نتورک جوړیږي هغه انټرمیډیټ ډیوایس میکزیمم چې موږ سره د نتورکینګ کې چې کله کنیکټیویټي موږ کو نو د نتورک کنیکټیویټي د لوجیکل شینو باندې نه کله موږ یو ریئل نتورک جوړو یو خو سیمولیشن لږه موږ پکې ټریسر راواخلو په سیمولیشن کې موږ صرف ډیمونستریټ کوو د فزیکل چې کوم ارکیټیکچر ګوره سیمولیشن چې کله موږ سره راشي په سیمولیشن کې موږ سره د هارډویر لیک وي مطلب موږ سره به هارډویر کم وي اوس فار ایگزامپل زه یو لیب جوړم لیب د پر مو سره زه تاسو ته ډیمونستریټ کوم د چشي ولا د سویچ نه کوم لیب جوړیږي نو په دغه کې ات لیست یو سویچ مو سره په کار دی ملټیپل کمپیوټر په کار دی تورونه په کار دی دغه پر پاور بیک اپ په کار دی ای دغه په منځ کې فزیکل کنیکټیویټي په کار ده اوس هر اداره دمر ریسورسز نه لري چې د هر شی وساتي
خو چې کلم یو اداره وګوري چې زه کانسپټ چې د خلکو ته وخوم نو کانسپټ ته پوره بیا کمپیوټر کې شی ورچولایزیشن کیږي یا سیمولیشن ټول وی نورمالی پریکټیکل فزیکل نتورک چې څوک جوړایي نو اخ کې به همیشه پوره هارډویر یوز کیږي اوس هارډویر د نتورکینګ د پوره موږ سره مختلف قسم دي فور ایگزامپل ریپیټر د نتورکینګ ډیوایس دی چې شی د پوره استعمالیږي وی څنګه دا اوس په مخ کې وایو اغه نه علاوه هب دی دا موږ سره یو نتورکینګ ډیوایس دی بریج دی دا یو نتورکینګ ډیوایس دی سویچ دی راوټر دی ګیټوی دی اوس د څومره د ډیوایسز دی دا ټول په فیچرز باندې په کریکټریسټیکس یا په فنکشنالټی دی یو بل نه مختلف دی د یو قسم فنکشنالټی دا بل قسم فنکشنالټی یو کی لیمیټیشن وی په بل باندې لیمیټیشن ختم شي یو په سٹارټ کې راغله بل پسې په بعد کې راغله یو صرف ترانسمیشن کی اور سره اور قسم پرایورټایزیشن هم کی ملټیپل پات کی د خپات سلیکشن هم کی نو دا مختلف قسم ډیوایس فزیکل ډیوایس دی موږ سره او چې کلم یو فزیکل ډیوایس روشي ټمین چې فزیکل ډیوایس کې موږ سره بیا ملټیپل ریسورس انګیج کیږي یا یوز کیږي ګورې ته به فاینانشل پیسې به پکې استعمالیږي دغه مینټیننس ته پوره به تاسو یو ټیم وي دغه مینټیننس نه علاوه دغه سکیورټی ورکالو د پوره به یو ټیم وي دغه ته به بیک اپ پرووایډ کړي دوه پوره تاسو سره فول فلیج هغه مطلب الکتریک سپلای وي دغه نه علاوه تاسو سره به دغه اډمنستریشن د پوره یو نتورک اډمنستریټر وي نو دا کمپلیټ انفارمیشن موږ سره ود البته دا ټول شینو د یوز کېدو بیا خپل چونکه موږ سره نتورک مختلف ټایپس دي موږ سره لین دی موږ سره وین دی موږ سره مین دی موږ سره پین دی نو په مختلف نتورک کې موږ سره مختلف قسم دا چې کوم هارډویرز دي دا استعمالیږي اوس فار اگزامپل موږ سره اولنی چې کوم دی ریپیټر څه شی کی ریپیټر دی موږ سره یو ماشین دی اول خو دا موږ سره او ایس آی ریفرنس ماډل 7 لیئر دی په 7 لیئر کې دا په کوم لیئر باندې کار کوي ریپیټر دا کوېسچن اکثر په ایم سی کیوز کې راځي چې ریپیټر موږ سره د کوم لیئر ډیوایس دی ریپیټر موږ سره د فزیکل لیئر ډیوایس دی فزیکل لیئر باندې دا چې شي د پوره استعمالیږي دا د بوست کې دوه لپاره یا دغه ګوره کدل ته خیال وکړو دلته مو تصویر کنه کړي د سره چې لیکلای وای فای سیګنل ایکستندر وای فای سیګنل ایکستندر نه څه مطلب شولو چې کلم دا مطلب دا اول خدا چې فزیکل لیئر نورمالی موږ سره چې کوم تارونه په کوم ځای کې یوز کیږي مطلب د تار چې کلم کې راشي یا مطلب تاسو سره چې شوی فزیکل لیئر یا به تار وي یا به د سیګنلز وي سیګنل مې موږ سره په فزیکل لیئر باندې راځي سیګنل د سیګنل د پروپاګیټ کېدو یا د سترینت اپ کېدو لپاره ګوره یو موډیم دی دلته وایرلس لګیدل دی دغه به سترین کوم ځای پرې وي زیات نه زیات په دغه برانډا کې دغه ساره پرې وي اوس که زه کور کې وایم چې مالا د دوزه سیګنل راشي نو دا خو نه ده پاسیبل دغه لپاره به زه څه شی لګام دلته به یو لوړه انټینه ولګام چې لوړه انټینه ولګام په هغه سره به څه شی کنیکټ کړم هغه سره به دا ریپیټر کنیکټ کړم اوس ریپیټر نور څه کار نشته دی خو صرف دا سیګنل سترینت اپ کوي او دا څه شی کوي دا مخکې فارورډ کوي چې کوم سیګنل ولا راشي دا به ویک شوی وي دا ویک سیګنل لا به شي کې سترینت اپ کی مطلب دا چې دغه فریکوینسي کمه شوي چې کمه شوي اخیره کې دغه سره څه شي بالکل لګا تاسو چیرته دا چې کوم د هارت بیټ دی هغه کوم خپل ماشین دی په باندې کتلی دا رواني چې کومه پر رواني خو ټیک ټیک کړه لاین سیده شولو نو بس مخ باندې ولا ټوټه واچي چې کیسه ختمه شوه نو دا سیګنل هم کمیږي که اخره کې سیګنل وی خدا په دغه لاین باندې روان شي چې په لاین روان شي سیګنل شته نه میسج وړای شي او نه به دغه انفارمیشن سور کیږي دا به ختم کیږي نو موږ نه غوړو چې دا لاین سره په سایم په لاین باندې روان شي بلکې همیشه لپاره چې کله سیګنل وی نو سیګنل موږ په کوم سره په کور په کوم کې په ساين ویو فارم کې وی ساين ویو تاسو به الریډي فزیکس په پلاسم کې ویلې او فرست یا سیکنډ ایئر کې به تاسو ته ساين ویو ویل شو وی چې ساين ویو څه شي ته ای دا چې کله د اوریجن موږ سره یو ویو جنریټ شي کوز موږ سره نورمالي 90 نه جنریټ کیږي او چې کومه ساين وی دغه ګره همیشه پر کلم شو جنریټر یو سیګنل جنریټ کیږي نو دا بالکل د سٹارټ نه مطلب د زیرو پوزیشن نه سٹارټ شي زیاتیږي پوزیشن ته ورسیږي یغ نه بعد سترین بیل ته کمیږي بیا راکمیږي دا داسې وي چې دا چینج په کې راسي دا په کې په یو یونیفارم ټایم پیریډ کې رادرومي او چې دا کوم ځای کې سټاپ شولو واپس ته راغی نو دغه اولن چې کوم د هایست پوینټ په کې دی چې کوم نه دا بیرته ډایورټ شي دغه ته نورمالي موږ امپلیچیوډ یا چې کومه هایست فریکوینسي وي نو دا موږ سره څه کې دا سترینت اپ کوي موږ سره سیګنل نورمالی دا وایرلس ډیوایس کوم کې دی شي دوی موږ سره پوښتنه کوي کې دی شي په وایر کې کې دی شي وایر کې فار ایگزامپل یو کس ته اوس وی چې نه دلته نه درخوان کړی نه دی د بي ټي سیل ولا کیبل نشته دی اوس کوم نه درخوان کله اوس نه درخوان کله ډیر کافی ډیسټنس باندې دی
خو یو کس وی چې ما سره ریسورس شته دی زه د ټلیفون چې کوم مزه وي زه په خپلو پیسو اخلم زه کنکشن راولم په دا پټلۍ رسیده کم پټلۍ رسیده کې نو په دختور کې دا کیپیبلټي نشته چې سلو میټرو نه بعد کته وغواړې چې دا سیګنل سره پوس کړي دا سیګنل یې نه پوس کوي سر میلیټه بعد سر سل میټره سو میټر بعد په دخت کې سیګنل بالکل زیرو پوزیشن ته ورسیږي چې زیرو ته ورسیږي تور به دا چاله یې خو تې استعمالالی نشم دا به څه شی کې په دغه لوکیشن یو وړوکی دا اوس زموږ سره فزیکل دی نو وړوکی زموږ سره فزیکل لکه څرنګه دا وایرلس دی زموږ سره وایر والا هغه ریپیټر ډیوایس هم شته به کنیکټ کې چې کنیکټ کړو دوزه کې دا کنیکټلو او دا موږ سره څه غوړي بیا به دغه الکتریک پاور سپلاین کې نورمالی چا چې په دا انټینا په وایرلس بیس باندې راوستلې نو چې کومې دا ټاورې دي یې ټاور نه کنیکشن دغه غلا ورکړی د دغه کوم ډیوایس دی هغه څه کې کیچ کوي او ترو کوي دوه کار کوي سیګنل راشي هغه کیچ کې په یو سپېسیفیک فریکوینسي کې فریکوینسي دلته ټیونینګ کیږي سیټ کیږي او دا بیا مخکې فارورډ کی نو فزیکل چې کله ته په تور باندې راولي هغه د پرم ریپیټر میلاویږي او دا وایرلس ریپیټر میلاویږي او مقصد یې چې چې دوه هغه سیګنل په منځ کې چې کوم انټرپشن رودرومي هغه ختم کی او چې په کومه فریکوینسي کې په کوري په مغه فریکوینسي کې فارورډ کی نو دا ډیوایس ته موږ چې درته موږ ریپیټر یې خیر ریپیټر نه بعد موږ سره هاب رودرومي ګوره دا یو جنرالایز اگزامپل دی تاسو که خیال وکړو په بازی ټینګ کې دا خصوصا د لپټاپو ولا کار شي کی دا و چې کړي دلته یو یو اس بی ولا پورت سره دلته یو ځکه چې په دغه کې خو یو اس بی پورت په لپټاپ کې خو کام دی یا به دوا یا به درې اوس کا وکه سی یو باندې خو تادی وي ځکه چې داسې شخص موبایلو کې دا ډیټا میټیا چې یو سره چې شوی دلته پورا دم را شای لګالې اوس دا په دغه کې د یو اس بی ملټیپل پورتس دي نو په دا ملټیپل پورتس باندې تاسو سره چې کیږي کلم چې ته وغواړې او کلم چې ته مثال په تور باندې یو ډیوایس کنیکټ کې نو په کنیکټ کېدو تاله به هغه ډیوایس یو نامار شي نو نه به تاته پته لګي چې دا اوس دغه لزه نو هغه چې شی فارورډ کې ویر سینډ کړه په دغه کې به فارورډ کیږي نورمالي په هغه کې چې کوم هب وي په هب کې مسله دا چې په دغه کې نورمالي چې کلم ته ډیټا اوس دا یو هب دی مو کنیکټ کړل ملټیپل ډیوایس چې دا کوم خپل پورت دی په خپل پورت چې ډیټا سینډ کام نو دا به ډیره تیزه که تاسو خیال وکړو چې کله داسې لږه ډیټا وي ځکه چې تاسو به ټول هم دا ډیټې به مچالي کله چې لږه ډیټا لاشي مطلب دو یا تین جی بی نیمه ګنټه ورته تاسو داسې کوس والیټونه تر کې پړه کیږي او یو یو بیټ دلته شمارو چې څومره بیټ کې حالانکه ټیم ډیر واخلي نو اواز صحیح چې د دغه کوم پروسیسنګ سپیډ دی ایز کمپیئر ټو دلته د خپل پورټ ته دا کام دی دا خو یو جنرلایز اگزامپل شولو داسې موږ سره په سلوغه کې لکه که دا اوس وګورې دا موږ سره د نیټورکینګ چې کوم هب دی دغه اگزامپل دی ڈی پی لنک نارملی چې دلته کوم موږ سره ملاویږي دا کوم مطلب د ڈی ٹی سیل والا ور کوي دا یو چاینا کمپنی ده د نیټورکینګ دپاره سیسکو والا ملاویږي سیسکو والا اکسټینډډ دی او دا مطلب دمره سټینډرډ مطلب دا چې هغه لږ معیار ښه وي او لږ قیمت هم دي دا چې ډېر ګرانی په 500 نه واخله 1000 روپو پورې ملاویږي په دغه کې دا تقریبا چې 7 پورت دی په دغه کې 7 پورت په دغه کې 9 پورت په دغه کې 14 پورت په دغه کې 16 پورت په دغه کې 24 پورت مختلف قسم پورتس ولدا ملاویږي نورمالی کلم چې په لیب کې صرف یو مقصد وي چې زه سره دا ټول کمپیوټر کنیکټ کم یی موږ سره اوس په مخ کې راشي پیر ټو پیر نیټورک کلم چې تو غوړې چې ته پیر ټو پیر نیټورک جوړ کې نو په پیر ټو پیر نیټورک کې او دوه کمپیوټرونه زیات دي نو په ټینګ کې دا ډیوایس ته استعمالاله شي د کنیکټیویټي لپاره اوس دغه کې فائدہ څه ده نقصان پکې څه ده نقصان پکې دا ده چې په دغه کې موږ سره درې قسم شینې چې په کې جوړیږي اول خدا چې په دغه کې موږ سره کولیژن د واجن مطلب دلته د یو شیر میډیم ده شی ګوره ساده کولیژن باندې تاسو ځون کلیر کې تاسو له بدرټرم روسي چې دا کولیژن اصل کې په نیټورک کې اېچ شي ده ګوره کلم چې په یو سنگل پاد باندې یو سنگل پوینټ ده او په دغه سنگل پوینټ باندې تاسو سره ملټي سایډ نه ټریفیک راشي اې دغه وجه نه بچی کیږي فور ایگزامپل چروازې کې یو تاسو داسې ایگزامپل تاسو ټول پیګو پی شنوارو سایډ نه اې دغه سایډ نه بازار مخه دا کوم چې دا جنکشن ده دا پوینټ ده چې بازار مخه لیار دو دغه مخه او یغه مخه کلم چې دغه ځکه دغه ځکه اوس که خیال وکړو اډم پکې جوړ شو پورا روډ په مانځي ودرالي نو دلته دمره سخت اکسیډنت خطره د کولیژن خطره ځکه چې دا زوی شیر دی مله د ټولې می استعمالي نو په داسې زوی کې د کولیژن د واقعیا کېدو کله چې سنگل پات وي یا می سوال تاسو یو چاوک وګڼو یو ملټی سایډډ چاوک ته په باندې چاوک باندې راشي اوس که دم سترګې پټي کی دایم پټي کی وایم پټي کی راشي څه به کیږي کولیژن به کیږي کنه دا بد قسمت نه په سترګو روند دی دغه مخم پر اپری یغه مخم پر اپری دغه مخم نو کولیژن دیر ته په خلونه شی ویلې چې موږ سره وجه انګیدو ا دغه وجه نه وته سره به سیستم بیزی تو به ډیټا سینډ کړي ډیټا به یو سیټ تام نسید برومي ا بس ټک وی نو دغه کی مین مسله چې شی چې دغه کی موږ سره کولیژن ډیټیکشن نه کیږي
په سويچ کې چې کی په سويچ کې کولیژن ډیټیکشن کیږي د خې موږ سره کولیژن سنسینګ یا کولیژن ډیټیکشن دا پکې نه کیږي دغه واجنه یې موږ سره دا دمر چې شو فیمس نه شو پیلا واجه د دغه نه استعمال چې خلک نه استعمالوي دویمه خبره دا چې کله زه د یو سپیسیفیک سیستم نه زه یو بل سیستم ته ډیټا لګم نو په فرست ټایم باندې که په سويچ لګم او که په دغه لګم پته نه لګیږي دا براډکاسټ کی براډکاسټ شي ته اغه پورت نه علاوه چې په کوم باندې انټر شوی فور ایگزامپل دا ډیټا د سیستم نه لوړه په دغه پورت باندې انټر شولا ای دغه پورت نه علاوه چې څومره پورت کی ټول لر ډیټا فارورډ کی چې فارورډ کی چې دغه لر اوس لیټ چې زی دغه لر لګم دغه چې روشي دغه کی ایڈریس یې اچا لای دوا کیسمه په کی ایڈریس یې په دغه میسج کی پهله ایڈریس ته چې شوی د سورس څخه را لګلې ویم په کی د ډیسټینیشن نو دلته چې دا وکسي نو هر پورت ته خپل ایڈریس پته لګی چې زه څوک یم چې دا وکسي نو د ډیسکارډ کی چې دا وکسي دا ان ډیسکارډ کی دا ریسیو کی چې دا ریسیو کی دا په دغه باندې ریسپانس ور کی د پورت له چماله د ډیټا را ورسېدا یا زه په دغه نتورک باندې اکټیو یم ا میسج راشي اغه میسج پر ریسپانس کی ورته بل پیکټ سند شي نو دغه په منځ کې اوس دا میسج کلچ دی ریسپوند دی وشولو دغه زنه ریسپانس وشو دلته راغلو دغه زنه پس هب پکیس کی چې کله دویم پرې لګي اوس ورته پاته ولاګی دا ډیوایس ته هب داسې به دماغه کاسته چې دا زون سره دا ډیټا نه سوتی چې مو سره په دغه پورت باندې دا سیستم کنیکټ دی چې بل میسج ورسین کی بیا د غټول لره ولاګی چې د غټول لره ولاګی نو دغه واجنه او دا چې کوم کا فیل شو میسج لګی چې فیل شو او که ریسیو شو میسج لګی او دلته دغه بار بار د فیل کېدو په میسج باندې به څه جوړ شي ټریفیک به جوړ شي ای ټریفیک واجنه او دا شیر میډیم دی چې شی بروسی ټکراو بروسی کولیژن بروسی چې کولیژن راشي په دا نیټورک کې د دوو کمپیوټرو په منځ کې کمیونیکیشن کیږي وار وخت بدل شي دا به بیزی رو درومي په بازي ټینګ کې تاسو کله موبایل ته شي کنیکټ کو که خیال وکړو که چیرته کنیکټ کړئ په تور باندې موبایل سره دا مکمل بیزی شي او هغه کوم شیان چې کله وکړئ هم پړک بند شي موبایل هم ډسکنیکټ شي بیا کنیکټ شي او واجه دا چې دا شیر میډیا په ترو باندې دا اصل کې چې دا کومه کنیکټیویټي تو کړې ده او دا انټیلیجنټ نه دی چې انټیلیجنټ نه دی دغه پته نه لګیږي دغه واجه نه دا کدا مطلب انټیلیجنټ وای ای هب په کیس کې به تاسو سره یو بل ټرمینالوجي رو درومي خو څوک یې اکسپلین کولی نه شي جنولي چې دا څه شی څه مقصد یې دی تاسو په کتابو کې وکړو چې هب از ا ناټ انټیلیجنټ ډیوایس یا هب انټیلیجنټ ډیوایس نه دی او سویچ انټیلیجنټ ډیوایس دی دلته که پښتانه ته وکړي چې څه مطلب دی چې انټیلیجنټ دی داسې انسان دی چې پیږي یا څه شی دی په کې بیا ورته پته نه لګیږي هغه انټیلیجنټ په کوم بیس کې ما ورته په اگزامپل باندې وویل چې ګوره دغته په فرسټ ټایم خو زه پته ورته نه لګي چې ما په کوم پورټ باندې دی دغه ځای ته یې را سینډ کړله په دویم کې بیا هم سینډ کوي اوس د دویم کې بیا څه له سینډ کوي دا انټیلیجنټ چې نه دی په دا وجه نه دی چې دلته یو ټیبل دی په کور دا ګوره انټری ده فار اگزامپل زه په رجسٹر کې انټری کوم چې دا سټوډنټ په دغه کمره کې دی دا سټوډنټ په هغه کمره کې دی چې انټری مو وکړه په فرسټ ټایم به هر یوه نه پښتنه وکړم ته په کومه کمره کې دلته به پسې ولیکم ته په کومه کمره کې په دوزه کې ته په کومه دویم پیره چې زه یم نو زه به ډایرکټ د نامې سره دا په دغه کمره کې ځکه چې ما نوټ کړله دلته د نوټ کېدو څه طریقې کار نشته اوس د نوټ کالو نه نوټ کال چې دا نوټ کوي دا څوک نوټ کوي دا سویچ نوټ کوي او څه شی نوټ کوي اخته موږ چې اخته موږ یو میک ټیبل په دغه کې میک ټیبل نه جوړیږي دغه وجه نه دغه سي ان انټیلیجنټ ډیوایس یي خې دغه نه بعد موږ سره په کې شی روسي بریج روسي بریج څه شی کی بریج چې کلام مثال په تور باندې نورمالي دا یو داسې ډیوایس دی لکه څنګه په فزیکل کې موږ سي چې بریج د یو دوو لارو په منځ کې چې کله رکاوټ راشي دا غو رکاوټ د ختمېدو لپاره بریج خلک ولګي دا مختلف بریجونه په پدالیا رو باندې وینو کلم چې دوا پاتې یو دوو پات په منځ کې کمیونیکیشن بیریر راغلو یا مطلب دا کنیکټیویټي بیریر راغلو د کنیکټیویټي بیریر ختمېدو لپاره چې ولګي سویچ ولګي اوس په دلته تاسو په کانسپټ کلیئر کې دوه پر فار ایگزامپل ایمو سره څومره دی لیټ کې سل کمپیوټر دی ایمو سره سویچ کوم دی 24 پورت دی چې 24 پورت دی اوس په 24 پورت باندې خو زه سل وړه کمپیوټر سره نشم کنیکټ کولای چې نشم کنیکټ کولای نو یو سره به 24 کنیکټ کم بل سره به 24 کنیکټ کم مطلب د سلورو سره چې 24 مو کنیکټ نو دا څومره شول چې یان مې چار پاتې شول دغه لپاره به زه یو کم چې کوم مطلب مو سره سایز ولا سویچ وي اب زه واخلم ضروري نه چاري او زکه چې 24 پورت ولا ګران دی زه به واخلم د 12 وره ای 12 وله چې ما واخستو نو په 12 وله کې چې کوم د څلور کمپیوټر دی دا خو به کنیکټ کم بکیا ای دغه سویچ په منځ کې څلور سویچ دی
ماوس پینځه کړل ادغه په منځ کې به یو یو پورز خالی پریم چې شي لپاره د انټر کنیکټیویټی لپاره اوس د انټر کنیکټیویټی سویچ سره ډایرکټ په خپل باندې نه کنیکټ کیږي ادغه په منځ کې یو انټرمیډیټ ډیوایس وي چې دوا سویچ سره کنیکټ کړی وي هغه انټرمیډیټ ډیوایس تاسو یو ختمو بریج یې ای بریج نو ریس کورم نشته دی او نارملی د موږ سره په لیر 2 باندې کار کوي په ډیټا لینک لیر باندې کار کوي دلته مو سویچ د سویچ کنیکټیویټی سویچ اصل کې موږ سره په ډیټا لینک لیر یا لیر 2 چکم دی دغه څوک ورته لیر 2 یي څوک ورته ډیټا لینک لیر یي اوس سویچ چکم دی په دغه باندې چکم نتورک جوړیږي نو دغه موږ سي او په بری چې دغه مخ کې چې کوم په هب باندې کوم نتورک جوړیدو دغه نتورک ته موږ لین یو لوکل ایریا نتورک یو خو نارملی دا ابسولوټ شولو مطلب دا څوک نه ریکمند کوي پریکټیکلی تاسو به یو ځای کې یو نتورک په هب باندې کنیکټډ ونه وینو مطلب دا یو ټیکنالوژي وا چې په وټینګ کې چې خلکو سویچ نه و پیژندلې نو خلکو به په دغه کې نکالو او داسې مطلب دا چې یو کلیواله اداره وي دوکاني دوه کمپیوټرې سره کنه کوي که استعمال کړي خو پریکټیکل د دوکان نتورک خو څوک نتورک ورته نه وي کله چې پریکټیکل نتورک په پریکټیکل نتورک کې به تاسو چیرته هب ونه وینو هلته به څه استعمالیږي هلته به سویچ استعمالیږي او چې کله په سویچ کې نمبر آف پورټ کم وي او ته چې زه د نتورک نارملی دغه لپاره موږ سره یو ورډ استعمالیږي ایکسټینډیبلټي ایکسټینډیبلټي څه ته یي یو نتورک ته دا کې دا کیپبلټي شته چې فی الحال پکې 24 دي که 48 شول خو زه به پکې یو بل سویچ په ولګم دغه په نتورک په هغه باندې پرفارمنس باندې به څه فرق نه راسي د نتورک په پرفارمنس باندې د فرق نه راسي دغه په منځ کې زه چې په بریج باندې انټرمیډیټ کنیکټیویټي زکړای شم نو دغه لپاره موږ سره چې اوس دلته یو دی وخت مو یو ورډ ولا یو ټکی استعمال کړو کولیژن والا کلم چې دلته مو سویچ دوا کړل دلته مم سویچ کړو دلته مم سویچ کړلو اېدغه دوه فائدې وشولې یو فائدہ دا وشو چې په یو سویچ باندې مو سره سنگل کولیژن ډومین دی مطلب دا چې په سویچ کې دا چې کومه ایریا دا مطلب دا میموري دا چې دا ډیټا به کې سیرو سی دا شیر دا بهر سویچ کې او چې کومه مو سره ملټیپل سویچ شول نو دا د خپل یو ایریا ګوره دغه داسې مثال دی په دغه کمره کې چې څوک سیرو سی نو دا به سره په خپل کې جنگيږي هغه کمره کې چې څوک سیرو سی په خپل کې به جنگيږي او مثلا مطلب دوړه هغه خپل کولیژن ډومین شول د خپل کولیژن ډومین شولو نو دا دوړو کولیژن ډومین د سپریډ کې دوه لپاره مطلب دا چې کته وګړي چې اوس دغه فائدہ څه وشول کولیژن چې کلم په کوم ځکه ویوزه کې به تاسو سره چې روسي ټریفیک جیم کې دل بروسي دل ته 98 وخت وو 98 ډیوایس په خپل منځ کې کمیونیکیشن کې یو یو میسج وکړلو هر یو به ریسپانس کې نو دا نه به ټریفیک ډیر جنریټ کیږي چې ډیر جنریټ کیږي سیستم بیر سره وخت ډاونی او دل ته څومره شو دل ته 24 شول اوس په یو کمره کې که په دغه د ټیکنیکل ټرمز باندې تاسو نه پیږو زه به ساده الفاظو کې ورته وایم په دغه کمره کې مو 24 کسان کېنن اګڼیږي او په دغه کمره کې او حال دی مو پکې اټن مې کېند په کوم کې به غیبل به پکې ډیری اټن مې والا کې به کنه سلا ځکه چې ډومین د دغه کولیژن د خبرو ټکراوي دو یو دی او په کې چې تو کله مونږ چې چې کو مانیجمنت کو نو دا په وړو وړو ګروپو کې سپلیټ کو چې شي د پوره چې ډیسټربنس کنټرول شي ورنه ټول په بس پیوزه کې بیس د کالج سکولونو کې د ډیسټریبیوشن سره کړه دی کمرو بس یو دیوال به داسې برانډي غوندې نه غواله وي بس په منځ کې بخیر دی خو یو بورډ لګاله وي خو ډیسټربنس جوړیږي کنه د ډیسټربنس د ختمېدو لپاره د ډیسټربنس موږ سره اوس کو ایدو ډومین یو دی پیوزه کې چې کله غنیږي نو د خبرې سي اغه مزغول اغه خپل شي نه ير شول دغه خپل ير شول ا به دغه سوچونه کې چې سي دا بخته سوچونه کې نو دا سوچونه بندېدو لپاره په ما یوزه کې دی خو موږ پکې بریک راولو دغه بریک ته لپاره موږ شی وکړل اوندا سیم کنسپټ دلته استعمالیږي کله چې تاسو سره تعداد فور ایگزامپل فزیکلی په یو سکول کې ډیر شي یو کلاس موږ سپلیټ کو په ای بی سی ډی کې اوندا غا مثال دلته هم د سلام سپلیټ کړلو ځکه سپلیټ کو چې کنټرول کېدل نه دلته موږ سره نه کنټرول کیږي نو دغه موږ سي یو نو دغه ته موږ داسې قسمه نتورک دا لین دی او لین موږ په چه شي باندې کنیکټ کوو موږ یې فزیکلی بیا لین کوو چې دا په اے د 10A 10B 10C 10D داسې قسمه سره په خپله کې انټرمیډیټ کنیکټیویټي وکړو نو داسې قسمه ډیوایس د نتورک والا چې دوه لوکل ایریا نتورک چې په سویچ جوړ شوی یا سره کنیکټ کوي اخته سي اخته بریج یې ا دغه بعد موږ سره سویچ راسي دا موږ سره مختلف قسم ګوره چې څومره سټنډرډ سویچ دي په سټنډرډ سویچ کې موږ سره د سیسکو ولا مطلب د سیسکو یو اداره ده یو امریکن اداره موږ سره چې د کوم پی کې ټریسر دی عام د دغه کمپنی ولا دی اوریجنلی سویچ ټیکنالوژي چې کومه دا یو نتورکینګ ډیوایس دی دا مې موږ سره استعمالیږي د چشي لپاره استعمالیږي ګوره سیمپل خبره کړه وکم
که چاینا پختنه وکړه په سویچ او په بریج کې څه فرق دی سیمپل الفاظو کې کله چې په بریج کې پورت زیات شي سویچ شي چې کله پکې پورت کم وي ملټی پورت سویچ بریج ته سي یخته سویچ وي نور دواړه مې موږ سره په چشي باندې کار کی په لین باندې کار کی په لوکل ایریا نتورک کې کار کی په لیول لیئر 2 باندې موږ سره کار کی یا ډیټا لینک لیئر باندې کار کی یا په میک ایڈرس باندې کار کی میک ایڈرس شې دا موږ سره 48 بیت ایڈرس ته په کوم فارمیټ کې 48 بیت شې دا موږ سره راي په کوم فارمیټ کې دا موږ سره په هیگزاډیسیمل فارمیټ کې هیگزاډیسیمل موږ ته پاتره چې 0 نه تر 9 پورې او د ا نه تر اف پورې دغه نه کوم ایڈرس جوړ شي دغه ایڈرس ته موږ سره دغه یا کوم دغه موږ هیگزاډیسیمل ایڈرس یو نو موږ سره میک ایڈرس په کوم فارمیټ کې وي دا موږ سره په هیگزاډیسیمل فارمیټ کې کور دل تیر ته فار ایگزامپل زب دل تیر ته وخوم چې تاسو لګ نظر کې مراشي چې د هیگزاډیسیمل کوم قسم فارمیټ کې وي وي دغه په اړه څه فکس هغه نشته دا فارمیټ مطلب دا چې ډیفرنٹ ډیوایس موږ سره چې شي کې موږ سره ډیفرنٹ هغه استعمالوي کور دل ته بزته تاسو یو کمانډ ایگزیکیوټ کوم په د سی ایم ڈی کې د سی ایم ڈی رن شي رن شو رن نشو نن شولو خدلته بز دوست یو کمانډ استعمال کم آی پی کنفیگ او دلته په ولي کم سلیش آل انټر مکړلو دلته مختلف قسم ایڈرس یې راکړي ګوره دلته چې اور طریقې لای فزیکل ایڈرس فزیکل ایڈرس مونږ چې ته دغه میک ایڈرس ته فزیکل ایڈرس سم یی دلته اوس دای ګوره فارمیټ ته د چې اف 8 اے 2 ڈی 6 اف 5 9 اے اوس دلته موږ سره دا هر یو دا دوه دوه بیت چې دی موږ سره ګوره یو فیګر څومره بیت کوي دا موږ سره 8 بیت ټوټل چې دا کوم بیت موږ ځان سره راټول کو نو دغه موږ سره څومره راځي 48 بیت را درومي نو دا یو 48 بیت ایڈرس ته اوس که تاسو خیال وکړو په دغه سیستم کې په کور چې شی وو چې موږ سره یو وای یا پکې دوا وای دوا سره ځکه چې بلوټوت هم پکې شته انټرنیټ کنیکټیویټی هم پکې کیږي دا دلته دمره ډیر سره راغلل اې دغه ډیر وجه دا چې دلته ګوره زه تاسو ته وښوم ما سافټویر انسټال کړی دی ورک سټیشن په نامه باندې وی ام ویر ورک سټیشن دا اینا وی ام ویر دا سافټویر وینو دا مو انسټال کړی دی په دغه کې مو الریډي مختلف قسم اپریټنګ سیستم انسټال کړی دی نو دا هغه ورچوال چې کوم اپریټنګ سیستم دی هغه ورچوال اپریټنګ سیستم یې موږ سره په دغه ځای کې راغلی هغه مطلب دا تاسو ته مو وی چې کله یو ډیوایس فزیکل وي او ته سپلیټ کې په ملټیپل ډیوایس کې نو هغه ملټیپل ډیوایس کې دا سافټویر اټومیټیک په کې څه ولګي چونکه نتورک ته پوره دا ضروری دی نتورکینګ تاسو سره د ایڈرس نه بغیر کار نه کی دغه وجه نه د چکم وی ام ویر ورک سټیشن سافټویر دی دا اټومیټیک په خپل باندې لګي نو دغه وجه نه دلته مو سره چې دا میک ایڈرس راغلو په بازټینګ کې دلته خو مو سره ګوره دا ډاټډ فارم کې راغله مطلب دا د پودو په منځ کې څه دا ډیش دی په باز شکل کې بچ شوی دا ډبل ډاټ نه وی دا کالن چور دا مونږ یو په باز کې په کالن کې وی په باز کې به تاسو سیستم کې به وګه سوچې ته بد شي دا به مو سره فور دا څلور غبي سره یو کړی او د مختلف قسم ورژن دی نو تاسو په مختلف ورژن کې کاوه که ته خو نارملی په جنګلان پر دلته به یو شخو سره دالی کل شوی چې فزیکل ایڈرس فزیکل ورته ځکه یی چې دغه کې لګیدل دی یو فزیکل کارت په فزیکل کارت باندې دا نمبر دی او چې څومره میک ایڈرس ان تاسو وکسو داسې ایڈرس پتو ته ملو نشي چې دا ایڈرس په بل ځای کې استعمال شوی دا به همیشه لپاره په هر ډیوایس کې بدا ډیفرنٹ وي دا به همیشه لپاره تاسو سره سیم نه وي نو د موږ سره د میک ایڈرس ته او میک ایڈرس د لپاره موږ سره مطلب دا چې کته دلته یو نت یو ډیوایس جوړ کی یو ډیوایس موبایل د جوړ کو پاکستانی کمپنی او دا چې سمارټ فون دی چې سمارټ فون دی په دغه کې به انټرنیټ کار کی چې انټرنیټ پکې کار کی دا پکې دا کوډ لګایي په خپل به دا کوډ جوړ کی خو دغه لکه کوم نمبر اخلي چې دا نمبر ورکې ولا دا به امریکایي وای ادارا ایانا نبی اخلي وخت باکه دته بورته پیمنٹ کی دغه خپل ټیکس ولا ورکوي نو بغیر د ټیکس نه ته یو نمبر اوبه ته یو سیکوینس مطلب ته نه بپختنه وکي چې ته څومره دا موبایلونه لانچ کې 1000 ټول به یو رینج کې چې دغه نمبر نه ته دغه نمبر پورې دا ته استعمال کا دا په دنیا کې بیا بل هیڅ کوم نشي استعمالاله لوجیکلی لیګلی ته ته ساين شي نو دغه موږ چې دغه موږ یو میک ایڈرس نو د موږ سره په ډیټا لینک کلیئر باندې کور کې خو په دغه کې موږ سره ملټیپل ډیوایس چې کله نمبر اف ډیوایس زیات وي دغه مختلف پورټس ولشته تقریبا چې مو په خپل باندې اخیری چې کتل 128 پورټ پر مو کتل په کارویټ سنټر کې او بیا خبره ده چې دغه نو وی چې دا لیئر 2 ولا په دغه کې یو سویچ ته 7200 سیریز ولا دا لیئر 3 ولا دی اوس لیئر 2 لیئر 3 چې مطلب دا چې ان صرف د سویچینګ د پوره استعمالیږي هغه د پوره استعمالیږي راوټینګ د پوره او راوټینګ مو موږ الریډي پریکټیکل پکې څه کړی تاسو ته مو سټیټک راوټینګ
او اس پی اف مرته وخاله او ریپ مرته وخاله نو وخت موږ راوټینګ یو واکه خیال وکړو هغه کوم کماند مو لیکل امه پر راوټر کې لیکلی کله چې هغه کماند ته په سویچ کې لیکي نو هغه سویچ ته موږ سي د لیئر 3 اوس په کچا نه پښتنه وکړه چې د لیئر 3 یو سویچ نه ما وخله یا دغه سویچ ته بل څه نه ما اخلي نو دغه ام پی ال اس ملټیپل لیئر موږ سره نتورکینګ سویچ دی ام پی ال اس موږ سره دا سویچ دی چې دا په لیئر 2 باندې کور کې په لیئر 3 باندې مطلب دا چې کته په یو لین کنیکټ کوي مطلب یو لیبورټری کې تاسو سره کمپیوټر دی ته په دا کنیکټ کوي په دغه کې بم کور کې او کته اون دا استعمالوي از ا راوټر د چي سره یو یو کنیکشن یو فور ایگزامپل مو یو ډیوایس ته اګه وایرلس ته او کا وایرس وایر دی مو یو ای اس پی نه یو ډیوایس واخستو انټرنیټ ته پورا از دې دغه سره کنیکټ کوم نو دا به مو سره چې شي کور پته شي کور کی دا به از راوټر کورم کی ز سويچ کورم کی نو دا څه قسمه اوس نورملی تاسو به یو چې آیا ار اورګنایزیشن لیئر 3 ولا سويچ خستای شي نو په سويچ کی یا په دغه ټکنالوژي کی چې د کوم فزیکل انفراستراکچر دی په دغه کی د ټولو نه مهنګترین سويچ دی د موږ سره لیئر 3 سويچ دی آیا چې دمره مهنګترین دی څوک استعمالوي کنه صرف کتابو کې دی استعمالوي ملټی نیشنل کمپنی چې څومره تاسو سره ټیلی کمیونیکیشن کمپنی دی جیست ټیلینور ورید زوم دغه ټولو سره هم شته دی دغه کمپنو سره دی دغه نه علاوه بینکونو سره دی داسې چې مالداره بینک وي داسې کمزوری بینک نه چې دوه درې برانچ وي نه چې ښه لکه ایچ بی ایل واخلم سرمایهداره مالداره بینک دی نو داسې بینکو وله دا سویچ اخلي ځکه چې دغه کې ډېر انتها پرفارمنس دي مطلب سیکورټي فیچرز هم پکې دي ګله په کوم شي کې چې پیسې زیاتېږي نو وخت کې به فیچرز یا پراپرټیز دمره ډېر وي چا به په نورمل کې نه وي نو دغه وجه نه او کله چې یو ډیوایس پیوټنګ کې دواړه قسمه کور کې تو سره د راوټینګ کورم کې تو سره د سویچنګ کورم کې نو هغه موږ سره ام پی ال اس سویچز دي او د انتهایی کې ماته دي نو د موږ سره صرف په اکسپشن تاسو په لیول نه ځکه چې په ماستر په لیول باندې کمتر خلکو ته به پاتې چې لیئر 3 سویچ هم شته دی او دا موږ د نتورکینګ څخه اکسترا کورسونه کړي ویلا ورنه نو هغه په موږ په کورسو کې دا شینه ولیدل فزیکلی پکې کورم وکړو وم پیژندل کني کمتر خلکو ته به پاتې لګي چې چا اډوانس لیول باندې نتورکینګ نه ویلې نو د ام پی ال اس کوم لیئر 3 سویچز دي دا موږ سره استعمالیږي خیدا نه پاسې موږ سره راوټر راځي راوټر او په سویچ کې بس مین ډیفرنٹ دا دی چې راوټر چکم دی دا په میک ایڈریس باندې کار کی هغه سویچ چکم دی دا په میک ایڈریس باندې کار کی سم مطلب میک ایڈریس باندې کار کی وخت تر دا مو ویل چې کله زه د کمپیوټر نه یو کمپیوټر ته چې په سویچ سره کنیکټ دی فور ایگزامپل مو سره په یو سویچ باندې دا یو پورا انفراستراکچر دی دا کنیکټ دی سره مو سره ملټیپل کمپیوټر کنیکټ دی یو سویچ سره اې دغه نه مو میسج سینډ کړلو یو بل کمپیوټر ته دا به چې کیږي دا به په فرست ټایم باندې ټولو نه ولګي ځکه چې په فرست ټایم یې پته نه لګیږي چې مو سره کوم کمپیوټر کنیکټ دی دویم پرې چې زه لګم بیا به نورو نه لګي څه لای نه لګي ځکه چې دا خپل میک ټیبل وی په میک ټیبل کې دا ټول انټری وو کې چې مو په پورټ باندې فور ایگزامپل پورټ نمبر اف 0 بای 0 په دغه باندې کوم یو کمپیوټر کنیکټ دی کومه میک ایڈریس ولا ځکه چې کمپیوټر ګوره تاسو ته مو دلته پریکټیکلی په دغه ځکه دا دوړه شینه مو خالی کله چې موږ یو نتورک جوړو تاسو ته به مو وی چې دا دوا شینه نه بغیر نتورک کلم نه جوړیږي چې میک ایڈریس نه وی آی پی ایڈریس نه وی اوس په هر سیستم کې دا ټاپولوژي کې تاسو کتلې چې په هر نتورک چې کله موږ یو کمپیوټر راوخلو میک ایڈریس پکې بای ډیفالت په خپل باندې وی او چې څومره کمپیوټر موږ سره کنیکټ شي یا څومره ډیوایس کنیکټ شي همیشه پر د هر نتورک میک ایڈریس په سیم وی نو دا میک ایڈریس چې د کمپیوټر کوم وی دا ځان سره پر راوټینګ ټیبل هغه کې په سویچینګ ټیبل کې په سویچ کې سٹور شي چې کله دا سٹور شي نو سٹور په بیس باندې چې دویم پیر میسج لګي دا کمپیر کی دغه ټیبل سره چې دا مو په کوم پورټ باندې کنیکټ دی فور ایگزامپل په دغه پورټ باندې کنیکټ دی ډیری کې په باندې فارورډ کی دغه وجه نه دغه سی د دغه ټیبل د مینټین کې دوه په وجه کوم ټیبل سو پر ته سویچ سویچینګ ټیبل یی سو پر ته میک ټیبل یی سو پر ته فزیکل ایڈریس ټیبل یی دا درې وړه یو سیم خبره ده دغه کلم چې تو سره یو راوټ یو سویچ دا اوس ګوره چې دا کومه ایمون سره هغه دویمه خبره ده چې مور ته چې راوټ او په سویچ کې فرق راوټ ری مون سره آی پی ایڈریس سٹور کوي اخته سي اخته مونږ یو راوټینګ ټیبل ورته یی راوټینګ ټیبل کې مطلب دا چې د راوټینګ اصل کې د راوټ نه وته راوټ مونږ چې شته یو پاتې روټ چې ورته مونږ یو نو کلم چې مونږ سره ګوره دلته زت شي کوم زه یو کمپیوټر اخلم زه دې تاسو ته وخوم دغه نه مو فور ایگزامپل یو چې وکړلو یو پی سی مودل ته کنیک کړلو کلیک کړلو دا یو پی سی راغلو په دغه باندې زه کرسر ګدم کور دل ته تاسو وکړو چې په کې راغل مور ته څو چې د بلوټوث ته پوره په کې میک ایڈریس دل ته تاسو کته شو د بلوټوث ته پوره په کې میک ایڈریس دی
او دغه کې مو سره د انټرنیټ د پوره کومه ټکنالوژي استعمالېږي فاست انټرنیټ دغه به کوم یو سپیډ وي دغه به مو سره وي 100 ام بي پی اس پر سیکنډ سلا کزا تاسو ته سیمبولیک دا هم د مو سره 100 بیس او دا کوم لینک باندې چې کنیکټ شي خو فلحال مو نه کنیکټ کړي چې په کوم لینک باندې کنیکټ شي د اخ په بیس باندې به مو سره دغه غرو شي چې دا فور ایگزامپل 10 د کچ نو دا مو سره نه دغه سپیډ د 100 چې شي په بیس باندې راغله ځکه چې دا انټرنیټ فاست ورژن دی او فاست انټرنیټ مو سره 100 ام بي پی اس وی فور ایگزامپل دلته ګوره زه که وګورم چې دغه کې دا میک ایڈریس کنفیګر کیدلو ضرورت نشته دی ګوره دلته زه چې کوم زه په سویچ باندې تر کلیک وکم سویچ پکې د موږ سره سویچ شول مختلف قسم سویچ دي فور ایگزامپل دا 2900 یا موږ سره یو سیمپل سویچ ته دا سویچ ما واخستو ای دغه سره زه چې کوم زور سره کمپیوټر کنیکټ کوم زه تاسو ته خوم چې زه چې تاسو اند چې کیږي کوم ځای کیږي دلته دا مو کنیکټلو زه به دلته راشم په اتوماتیک باندې به کلیک وکم دلته مې چې وکړلو دا مې کنیکټلو دامم کنیکټلو او دامم کنیکټلو فور ایگزامپل زبدا برتا دا به کنفیګر کوم فل هدا اوس کنیکټیویټی کی مو سره دا سویچ ته څومره پورت ولای دلته مچ کلیک وکړو تاسو کتای شو دا مو سره 24 پورت سویچ ته اوس دا رختیا 24 ته کنه زب په دغه باندې کلیک وکم دا دلته مو سره ګوره دا خوري دا کوم شکل کې دا دوزه کې دای کدا تاسو ته خوري نه او دغه نه شکل شي زوم کاله شي مو شکللو دا ملک زوم کړلو نو دلته نه دا پورت تاسو کتای شو دا کی څومره دی مو سره 24 پورت دی ګوره په یو لاین کې 60 نو دا 606 دا 12 شول او دلته مې مو سره څومره دا مو سره دا کنیکټ شول اوس دا هر پورت مو سره چې کنیکټیویټی وشول دا کوم پورت اوس دلته ته کتای شي په دغه باندې چې ونه سي 0/1 سره دا کنیکټ دی دلته راولم دای کوم سره 0/3 سره دا کنیکټ دی دلته دا به 0/2 سره دا کنیکټ دی مطلب دا چې کوم ور سره په کوم نمبر مو کنیکټ کړی دی او ما په پیله سټارټ نه واخستل شو اوس دا اف ای ور سره سره لیکلی دا اف ای دا فاست انټرنیټ دا پر لیکلی چې په داس کې کوم پورت دی دا فاست انټرنیټ مطلب دا چې دغه سپیډ څومره دی 100 ام بي پی اس پر سیکنډ دی نو د موږ سره انټرنیټ ټیکنالوژي چې کوم فاست انټرنیټ ورژن دی اوس د غواړم چې دغه په منځ کې کمیونیکیشن وشي زه به دا کنفیګر کوم دلته د کوم پی سي لراغلم په دغه پی سي کې به ډیسک ټاپ لراوشم آی پی کنفیګریشن لبراوشم دغه فور ایگزامپل ما ورکړه 192.168.1.1 مو فور ایگزامپل یا فور ایگزامپل دلته ما 100 ولا ورکړه دلته مې چې کړلو 192.168.1.1 مدانه چې وکړو نت ورک آی ڈی مکړه دا ما کنفیګر کړلو دغه ختم شو دلته راغلم یا فور دلته براوشم ډیسک ټاپ لا ډیسک ټاپ کې مدل ته کلیک وکړلو دا به شي شي دا مې کړلو 103 یا مو 10 دا مو سره دغه کوم ډیفالت گیټ وی دا مې سیم وساتله فلحال ډیفالت گیټ وی په دغه نت ورک کې نه استعمالېږي کله چې زده دغه نت ورک نه بهر وزم یا بهر نه ولا ډیټا راسي نو په اوسه کې به موږ سره دا استعمالېږي دا مې ټوکړلو او دلته مې شي وکړلو اوس که زه وګورم چې زه دوه په منځ کې کمیونیکیشن وکم کمیونیکیشن په دوه طریقو شي اوالی زه په سی ایم ڈی باندې کوم فور ایگزامپل زه ګورم چې دغه نه دا نت ورک مو سره پینګ بل دی کنه ما ولي کلو پینګ 192.168.1. دا مچ شکلو 102 مو سره دا نت ورک ته انټر مکړلو دغه نه ریپلای را درومې اٹ مین چې دا مو سره په دغه نت ورک کې کنفیګر شولو دغه نه بعد به زه کوم دا به زه پینګ کوم د 3 نت ورک دا ما انټر کړلو دغه نه مو سره را درومې اوس دا اٹ مین چې دا ریچبل دی زب دل تراشم ګورم دلته تاسو ته خوم چې دلته کوم ځای کې دا شې دی دل تراغلم زب راشم سیلای کې به زه کوم دلته به کلیک وکم دلته به زه ولي کوم چې انیبل نه بعد به زه دلته هیلپ واخلم چې کوم کمانډ مو سره شته دلته مختلف قسم ګوره دلته شو یو کمانډ شته دی دا شو که تاسو وکسو په د انټر باندې مو سره نیکسټ کوم را درومي اره درومي بیا ما کړلو زه که ډایرکټ ان دلته نو زه انټر وغم انټر باندې مو په د سپیس باندې مو سره لاړو فور ایگزامپل دلته ما ولي کړو چې شو نه بعد مخته پته نه لګی چې مخکې زه شی وکم دلته ګورو چې چیرته میک پکې شته شو میک دلته وکسه شو میک ایڈریس ټیبل دا ټیبل دا به اوس وکسو مونږ جوړ کړو کنه مطلب کمیونیکیشن ما وکړه دغه په منځ کې نو دلته به زه ولیکم چې څه شی وکا مو سره کمانډ میک ایڈریس ټیبل دی میک ایڈریس دا ایک ایڈریس ټیبل اوس په دا وکسن چې دا کمپلیټ دی کنه
په شیفت سره به زه د ساین آف انټروګیشن نو دلته څه یی چې موږ سره اوس دا مطلب دا چې کوم کوم کمپلیټ هم دی ډاینامیک انټرفیس د به سټیټیک فار ایگزامپل مو انټر کړلو ګورم چې مو سره څه راسی ګوره دلته تاسو وکسو مو سره د دغ په پورټ د دغ سویچ په یو پورټ باندې ایف 0 بای 3 باندې چې دا میک اډرس دی چې مورته ویل چې دا ځان سره میک اډرس ټور کوي نو دلته ویلی کلو چې په دغ اوس دغ ته اوس ته دویم پیرامیس چې لګم نو دغ ته بیا دویم پیرامیس چې لګلو کې به مسله نه وي ګوره په پیله پورټ باندې کوم یو په پیله پورټ باندې اوس په دلته دا نمبر تاسو لکه بقاعده اوس پرې خو سیم دی دا یې مو سره چې په فرسټ پورټ باندې کوم کنکټیویټي د دغه سیستم شوی په دغ کې B8E9 دا پورټ نمبر دی دا به زه مینیمایز کړم دا به دلته زه ټربل شوټ کړم چې دا رښتیا دی که نه دا تاسو وکسو B8E9 دا یې مو سره میک اډرس دی ایټ مین چې د دغه په دغه پورټ باندې کوم یو کمپیوټر دی دا کمپیوټر دی ای دغه انفارمیشن په بیس باندې موږ سره چې شی دی دویم پیرا اوس دلته خو تاسو ته دومره پته نه لګېږي چې دا څه شی کېږي اوس که زه مثال په تور باندې دا زه بوزم سیمولیشن لا سیمولیشن لا مبوتلو په سیمولیشن کې ځکه یو پیکټ راواخلم فار ایگزامپل دا پیکټ مو راواخستو دلته م کلیک کړو دلته م کلیک کړلو او دوه ځنه م څه وکړو سټارټ م ووالو زه دا ګوره چې څه کې چونکه الریډي موږ وکړو چې ټیبل مینټین شوی دی لاندې ونه لګلو څه ونه لګلو پته دا ورته چې ما په دغه سیټ باندې دا پورټ دی دی اوس راواپاس کړلو چې راواپاس یې کړلو دا پیکټ مطلب ورته وی چې زه ریچیبل یم ای ریچیبل نه بعد به دا څه وکړي دا میسج به ورته ای دغو په منځ کې کمیونیکیشن پاسیبل دی څله ځکه چې د موږ سره اوس په لاسټ کې دلته ګوره دا څه کې دی ډسکارډ کی فار ایگزامپل که ته غواړې چې تاسو سره څه وشي ای مو سره که د تاسو دا شای زه اوس دا زه ډاون کوم څرنګه ډاون کیږي دلته به زه څه وکړم زه به ولیکم یا به دغه ځنه ډایرکټ د فزیکل نه به بند کړم دلته موږ سره لډي په فزیکل کې لګ به زوم کو آن او آف بٹن پکې زه به څه وکړم یو نوی کمپیوټر دوه به پکې ایډ کړم فار ایگزامپل دلته مو څه وکړلو یو کمپیوټر مې کلیک کړلو دلته مو بل وکړلو دلته به راشم دا به زه کنیکټ کړم اوس ورته ګوره چې دا کمپیوټر ای دغه هیسټري خو پکې نشته دی ځکه چې ما کمیونیکیشن خو دغو سره نه یې کړی چې دا پهله ځل باندې مو وکړو اوس ورته ګوره چې زه دغته ډیټا لګم چې چیرته یې لګي زه به دغه له نمبر ورکړم فار ایگزامپل زه ډیسکټاپ له راولم دلته راولم دلته به دغه له آی پی اډرس ورکړم دغه له به څه شی ورکړم 104 به وله ورکړم دا مو سره څه شی شولو دغه ډیفالټ ګیټ وی شوله دغه سیستم نه راغلم دا مو کنفیګر کړلو دا به څه کم دا به زکم 105 شولو دا مو سره ډیفالټ ګیټ وی شو اوس زه بیرته واپس سیمولیشن لراسم دا چې کله دا پورت آن شي هغه نه بعد زه سیمولیشن ورته کم ګوره دا آن شولو زه سیمولیشن نه راغلم په سیمولیشن کې مو څه شی وکړلو فار ایگزامپل زه دغه ځنه یو پیکټ راخلم زه یو پیکټ راخلم دا ځنه دلته مکلیک وکړلو او دلته مکلیک وکړلو دا ځنه زه ګورم چې مو سره د پورټ باندې فارورډ کوي که په ټولو پورټ نه لګي ټولو نه فارورډ کو څلا ځکه چې د څه پته نشته دا هم د سټیک نه کړلو کومو یو میسج کړه وای دا پینګ والا نو هغه پینګ په بیس باندې بدل شي شوې دا په ټولو ریکارډینګ هم کړه او ډیر ریکارډینګ کې قیمتي الفاظ دي نو زبا دا بند کم مخکې دا نه چرنه دا ریکارډینګ زایا شي.